نوجوان عالم دین فری دریقه مولانا شمس الرحیفین ترکی اسلامی معلومات پر مبنی ویڈیوز دیکھنے کے لیے غازی میڈیا کی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم رمضان المبارک پہ حوالہ ننانے درس زموں گا در رمضان المبارک جس سے حراۓ د پیشمنی پہ حوالہ دے حضرت عبد الله ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث مبارک نقل کړی دی چې الله رب ذوالجلال پخپلا او د هغه پرښتې په پېشمنۍ کوونکو وابل باندې رحمت نازلوي دا الله رب ذوالجلال به کچ احسان او اکرام دی چ د ورځې سره متعلق په هر شي چې الله رب جل جلال خير او برکت یې خېده رمضان المبارک د شورونو او لاندې کوم خوراک چکیږي سر تاپا پیدا بکید انسانانو دا لیکن الله رب جل جلال په هغه کې خير او برکت یې خېده علامه عینی رحم الله د امام بخاری د کتاب صحیح البخاری شارح ده فرمایي د اولل صحابه کرامو نا د پښمنی د سحری پزیلت ثابت ده او ذکر کړي دي چې د امه د علماو په دي اجماع د اتفاق د چې سحری مستحب ده د دې پزاهل او د دې برکات او د سړې وګوري نو باز خلک د ناراستیا د قبلہ باز خلک د سستۍ د خاطرہ پېشمنۍ د عظیم رحمت نه محروم دي باز خلک د ماخام او د مسخوتن د ډوړې په خوراک باندې اکتفا وکي او سهارې ته نه پاسي باز خلک د وډ کې دوه نوړان دي سلک خوراکو کې وی بس پېشمنۍ مې او کو به امامه پاسه وای بیا نه پاز قاموس یو کتاب دی د لغت په لغوی ذکر کړي د چې سهري پېشمنه ستوېل کېږي نو سهري او پېشمنه د شپې هر حقی حصې توېل کېږي کومه حصې سبا راځه ته نږدې وي علماو و د دې په تفصیل کې وایلي دي چې سهري پر اس کا منګ شپه شپه ګو حساب نه تقسیم کو نو اخر نه حصہ دت سحري وایلي کې پنننه حساب باندې جمعنګ حساب و لګو نو پاو کم سلور بجه باندې سبا بنږي دا سبا شروع کېږي سحري ختميږي پاو کم سلور بجو نه درېنی مې بږي پاو باندې درې بږي درې بږي باندې سړې سحري کوي نو دا به اخر نه حصہ وي لہذا د پښمنی احتمام وکرد رسول الله صلی الله علیه و وسلم یو بل حدیث نقلله چې زمونګه او د اهلی کتابو یعنی د يهودانو او نصاریانو پر اوجکې پرخ هغه پېشمنې ده منه مونګه پېشمنې کو او, او اوی پېشمنې نکوین یو بل حدیث نه دا په ځیلت معلومیږي رسول الله صلی الله علیه و وسلم فرمایي پدریو سيزونو کې برکت ده په جمع کې برکت ده او د قرંગી پسارید کی برکات ته او پو پښمنی کی برکات ته سرهایک جمع کې علما او تفصیل کړی دی جمع هر اغسیس ته چې د نیکه او د دنیا د کار لپاره جمع وشي د جمع مست مراد دی خپل اجتماعي غم خادیت او مراد دی نور د دنیا کارونو لپاره چې جمع وشي نو ډی ریپټي خبري الله رب جل جلال پما جمعواله باندې احکار کی برکات پکې راشي دویهم سي رسول الله سلام پرمایا له دین اغاز سريد دي سريد کې برکت دي سريد په حواله باندې د خوراک په حواله باندې کچرته مقوانو بلې او پروگرام کې ان شاء الله د دې وضاحت کوم چې سريد کې برکت ده برکات او وجې سدين علما وجې ذکر کړی دي نن چې مونږ ته ټینشن ده په خوراک کې د مایدې تکلیف ته مونږ د خوراک خوراک په طریقې باندې نه کو د دې وجې مونږ ته نقصان ډېر ملاوي دریم شچ برکت ته پکینو اغا پښمنه دي پښمني کې برکت ته الله رب الدولال دې متدا برکت نصیب کي بعضي احاديث و نه دا معلوميږي رسول الله صلى الله عليه وسلم چې وکړه پښمنه کو او سوک برال نو ورته ارشاد فرمایا او راشد برکت خوراک اخرا دا د برکت خوراک علما او پدی کې ډيري وجې ذکر کړي ځکه د رسول الله صلى الله عليه وسلم ویناګاني د سمندر د دریاب په حیثیتي علما دا غينه مختلف ذرات راوچتي نو علما ذکر کړي دي چې دا د پېشمنې کې برکت یو چې سړی تحجد ټیم کې پاسي نو د سار د پاره به خوراکومو کې او د شپې چې کوم خوراک شوي دی ډاکټرانو ویلي دي یو لسو نه دریو بجو پوری خدا مېده پدې باندې کار کړو وی دا پروګرام ختم شوي نو سبا ته چې خوراک سړی وکي او خوراک په یو محدود انداز باندې وکي نو روزي ته په طاقتوم ملوشي او دویمه خبره تهجد او توفيق به ورته ملوشي د سبا مون توفيق به ورته ملوشي نو چې کله سړی په دې باندې عمل کوي نو بیا برکات پکې ډېر دي دی الله رب الجلال دې مونږ ته په احاديث وباني د صحیح عمل توفيق نصیب کړي د پېشمنې نه دا مطلب نه دی چې مونږ په پېشمنې کې ډېر خوراکو د پېشمنې نه مطلب دا دی ډېر خوراک ته جوړنه کوي کی کیجوري او بوس کا اومټي کړي له خوراکو کا رسول الله سلام پرمایي د گرمي په ټیم باندې وداكې دو باندې د شپې په پا پاسه دو طاقت حاصل کړي او په پېشمنۍ کولوباني د ورځې لپاره طاقت حاصل کړي الله رب الدولال دې منتبه دې باندې عمل تاشیر نشي